پاتخانه او دو شیرونه د هانزه بر روح ته ډاله کوم او د قام به سي ته وړاندې کوم چې نه ساوري نه سويني نه سواي نه ساوري نه سويني نه سواي د دې دور د انسان جب ګونګي شو د حسرتونو مې دون ډیو مړه شو د حسرتونو مې دون ډیو مړه شو اے شاداب د ارمان جب ګونګي شو